أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم. قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون. مخکی سورت مائدہ کی تعدہ ویلیو چی بہیمت الانعام حلال دی نو پاگی کی دا انعام مشبہ بہیو او دا بہائم مشبہو مطلب داو چی انعام خو یقینی حلال دی الا ما یطلع علیکم سوا داغی نچیغ مرداری منخنقی موقوزی متردیی نتویحی ما اکل السبعی دا دین علاوہ دا انعام صورت حال او یا ما احل بهی لغیر اللہ دا دین علاوہ انعام دا جائز دی پا حلال مال دی اغسطی دی او دا اللہ تعالیٰ نم پی علا اخرى لیکن دی مشرکین دا عربو عقیدہ اللہ تعالیٰ پدے حلال مال کے او پدے حلال و ساروو کے چدا نور بہیمے او زناور داغی دا وجن حلال داغی دا شبہ دا وجن حلال نو پدے مشبہ بہی کے اغی او شک را پیدا کر یو اختلاف پکے را پیدا کر زن ساروو تے پکے حرام ہوئے او زن تے پکے حلال ہوئے مثلا دا بحیرہ و سائبہ و وسیلہ و حام دام دغا انعام خودی اللہ گیر خپل ځان پا اللہ تعالیٰ بانے دروغ اتڑل او دا اللہ تعالیٰ حرام کری دی نو اللہ تعالیٰ ویدا خو ما ندی حرام کری دا خود تاسو دا ځان ویلی دی ما جعل اللہ من بحیرت ولا صائبہ ولا وسیلت ولا حام دا خود تاسو ویلی دی ما خو ندی بے اس دا غیر لگ مزید غنی تفصیل نور بیانی گی. وقالو او دیوائی هذه انعام وحرث حجر دا قسم سنا ساروی او پسلون جدی حجر دا حرام دی لا يطعمها نبی خور الا من مگر سوک نشا او جزا منگا ارادشی دا اختیار منگ تا ملاو دے چی چا دا پارا بے حلال و چا دا پارا بے حرام ہو او دا اختیار چی دیوی منگ تا ملاو دے نو دا بے زعمهم اس اخپل باطل دعوے کولا زعم یو معنا باطل دعوام دا اس فضل یو بے دلیل دعوے کولا
وانعام حرمت ظهورها او داس سارویم دی حرمت ظهورها چی پاغی بانی سورلی حرام کڑا شوی دا حرامی شوی دی داغی ملاگانی یعنی دس اروی دا ملانا مطلب دے دس اروی سورلی چی سواری بانی سر سوری زن ساروی خدا سلی چی آغا دا سورلی دا پار آدو دینا لکه مثلا دا غوا میخه چې دا مونږ سمو اوخ د یو شی دی چې هغه د سپرلۍ د پاره هم دی او هغه د خوراک د پاره هم دی د اوخ نه علاوه غوا میخه شوه نو دا د سپرلۍ د پاره نه دی ګډه بیزه خو خود نه دی خو غوا میخه هم د سپرلۍ د پاره نه دی غوا پکې د صرف د دغه د پاره دا دی غوی د دی هغه قرآن اشاره مخکې کړې ده چې لا تسق الحرس ارټ پې چلی او یا په یوه کې نو دا هغه د پاره غوی دی او غوام د هغه د پاره نه ده د سورلۍ د پاره قران مجید بیا نور سورلۍ ساروی مقرر کړي زناور والخیل والبغال والحمیر لترکبوها اسونه دی قشر دی او خر دی لترکبوها دا صرف د سورلۍ د پاره دی وزینه دا د خوراک د پاره نه دی نو انعام فدی انعام کی حرمت ظهورها لکه مثلا پوخانو کی بعض قسمونه داسې دي چې دی به کله وی چې پدی بس ورلی نه کوي لکه مثلا پوخانو کی دا وسیلا او دا حام وسیلا او حام چې دومره بچی راوړو نو پدی بس ورلی نه کوي چې دومره اوخت مال شوی نو پدی بس ورلی نه کوي نو دا نه ځانه دا خبره جوړ کړی حرمت ظهورها دا هغه ته اشاره کوي وانعام لا يذكرون اسم الله عليها او داسې سارویم دي چې د الله تعالی نوم پې نه یادوي بلکې د غیر الله نوم پې یادوي د الله په نوم باندې نه دغه کوي دا ما اهل به لغیر الله دا چې دي ساروي د الله تعالی په نوم پیدا شوي الله پیدا کړي الله تعالی دي او ستا په کې الله تعالی اچولې ده او دې لګیا دی دی پې د بل چا په نوم اخلي یا د ذبحې په وخت کې او یا پې د ذبح نه مخکې ما اهل به لغیر الله د مخکې نه اعلان وکړي چې دا لکه د فلانکي د پاروا باندې به دا زه حلالوم د فلانکي درگاه د پاره ما ذبح علی النصب نو د غیر الله نوم پیلی د غیر الله د احترام د پاره یې ذبح کوي او د الله نوم پې نالي افتراء علیه د وجه د دې د دروغ جوړولو نه په الله تعالی باندې په الله تعالی باندې دروغ جوړی چې الله تعالی مونږ ته داسې ویلي دي چې دا پکې داسې دا تقسیمات تاسو کوئ یا دا چې دا د الله تعالی د خوشنودۍ لپاره مونږ دا کار کوو اخر چې د بوتانو په نوم باندې به کوم لالول او په دې نصوبو په درګاونو باندې به کوم لالول او ذبح کول به نو دې کې هم د دې دعوه دعوه چې زموږ مقصد تقرب الی الله دی خدا ساروي چې د چا په نوم باندې مونږ لالو نو دی به مونږ الله تعالی ته نږدې کوي هؤلاء شفعاؤنا عند الله د کومو درگاهونو په نوم باندې چې دی څاروي حلالی نو دا ولې حلالی د هغې نوم پې ولې اخلي افتراء علی الله په الله تعالی باندې دروغ تړي دروغ پې دا تړي چې دی به مونږ ته د الله تعالی په دربار کې سفارش کوي دی رضا شي نو الله تعالی به رضا شي هؤلاء شفعاؤنا عند الله لکه زمونږ د جاهلانو مسلمانانو چې څنګه عقیده ده چې دې ځکه دا بعضې درگاهونو کې او په بعضې مزاراتو کې دا لالی کوي او دا منختې کوي او هلته دا ګوړې ږدي او پیسې ږدي چې وایي چې په دې باندې به دی خوشحاله شي چې دی خوشحاله شي نو الله تعالی به خوشحاله شي نو افتراء علی الله دا په الله تعالی باندې دروغ تړي نو په ځینو کې خدا چې هغه انعام حرمت ظهورها کې افتراء علی الله دا ده چې الله تعالی وایي دا حرام کړي دي او په دې نورو کې افتراء علی الله دا ده چې دا شفعاؤنا عند الله نو دواړو کې ځان له ځان له خبره ده خو مطلب خو دواړو یو دی چې دروغ په خدای باندې تړي په هغه طریقه یې که په دې طریقه دارنګې دا نن زما زمونږ په دې وطن کې چې د کابل کو کومه طریقه ده چې یاره بعضې خوراکونه چې دي نو دا د تقوا خلاف دي نو دام په الله تعالی باندې دروغ تړل دي کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل دې لاندې جساس لیکلی دي چې وفی هذه الآیه دلاله على بطلان قول الممتنعين من اكل اللحوم په دې آیت کې دلیل دی چې کوم خلک چې د غوښې نه انکار کوي چې غوښه نه خورو نو د هغې قول باطل دی او ولې د غوښې نه انکار کوي والاطعمة اللذیذة او د خوندورو خوراکونو نه انکار کوي تزهدا وایي دا زهد دی
دا تقوا دا داس برګی دا او دا خوراک د تقوا خلاف دی. اولی دا قول باطل لے لأن الله تعالی قد نها من تحریمها. الله تعالی خو ویل دی تاسو دا حرام اول مکه وی منه کړی نو دلتم اغه سيجزيهم بما كانوا يفترون يقينا الله تعالى بديل بدل ور كده غدر وغش دي كم جوړي. وقالوا ودي واي ما في بطون دا غي نور مزيد تفصيلات دا خدا غجوان دوس ارغو خبره کوي اوس د نور. وقالوا ما في بطون هذه الانعام ودي واي چې سچ پدې خېټو د دې ساربو کې دي خالصه لذكورنا دا يواز زمون د ناري نو د پاره دي. ومحرم على ازواجنا وحرام دي زمون په بيبيانو باندې زنانه بدا نخري. نو دا یهودیان هم بعضې عادتونه داسې وو چې په ښځو باندې ډېر سزونه بند کړي وو او دلته هم داسې عادتونه زموږ پرې پښتو کې بعضې عادتونه داسې دي ځینې ځینې علاقو کې چې هلکه زنانه به لاله نه کوي ذبحه به نه کوي د ښځې د لاس ذبحه وایي دا ټیک نه ده هلکه دا شی بند کړه په سر یې راله دوړ کړه بس دا لرې کړه وایي دې به څه نه کوي زنانه به ذبحه نه کوي. او لا یو طریقه پکې دا هم ویلې ده چې که ذبحه یې کوله نو دا پینسه به راوباسي او دا چاړه به دا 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 پنجه به په دې پینسه کې پټه کړي او بیا به دا چاړه څه کیسه غونته کې وانو چې دا چاړه به بیا په هغه ګوتو کې ونیسي د دې خپې په ګوتو کې به ونیسي او دا څه د ځانې دا به ځانه دیني په هر ځای کې ځان له ځان له دین چا جوړ کړی نو دا به ذبحه نه کوي پوهېږي په خبره باندې. نو دا په زنانه او دا پاره بعضې سونه حرام دي او حلال دي دا په کې هسې فضولیات خبرې هغې به هم دا وي چې په دې ساروی به مقرر کړو والله عالم چې ساروی به د نیت نه بد راغی که خبر راغی خو ځان له به څه بنډاره منډاره کوله نو ښځو د پاره به وایي چې لکه تاسو پکې شریکېږئ ما لکه نن سبا چې سړي ځان له څه ګډ مډ والي او ښځو ته وایي چې تاسو ځان له کوي مونږ ځان له خپله پخول کوو نو هغې به ولا مذهبي رنګ ورکړو چې یاره دا تاسو د پاره آرام دي خیر دی تاسو روژه ونیسئ صبر وکړئ دا فضولي. وَإِيَّكُمْ مَيْتَةً أَوْ كَغَسَّتْ بِهِ الْخَيْطُ دَدِي سَارُو كِي وَابَ مُرْدَارَ وَ مُرْدَارَ بَوَا أَبَ جُوَنْدَي پَيْدَانِ شِ مُرْدَارَ بَشَ نُوِي فَهُمْ فِيهِ شُرَكَاءُ نُدِي بَ پَكِ بِيَا شَرِيكَانُ بِيَا بِيَا خَزُ لَمْ جَائِز دَ نَرُ لَمْ جَائِز دَ نُدَ اُسْ خَبَرَ شَ چِ جُوَنْدَي پَيْدَا شِ نُدَ دَ نَرُ نَارِ نَوْ دَ پَارَ دَ أَوْ چِ مُرْدَار پَيْدَا شِ نُدِي كِ بِيَا دُوَالَ شَرِيك سَيَجْزِيهِمْ وَصْفَهُمُ اللَّهُ تَعَالَى بَدِيلَ رَدِي بَيَان بَدَل وَرْكِي انه حکیم علیم بشک الله تعالی حکمت والا او پوهه ده. قد خسر الذين كذبوا قد خسر الذين قتلوا اولادهم صفهم بغیر علم وحرموا ما رزقهم الله بشک تبادی کسان چې وجلی خپل اولاد صفهن په بی وقف توب او بغیر علم بی دلیل نو درگاونو ده خوشاله ولو ده پارا ده منجورانو ده خوشاله ولو ده پارا زامن به وجل ممکنه وجه پدی کې بر دی منجورانو مطلب داو چې د خلکو باندې به د خپل خدایي او د خپل روب به په جمع واو چې هلکه غواړی ما دومره خلک دي او موریدان مې داسې دي چې هغه زما په نوم باندې بچی ملالی زما په وینا بچی هم ذبحه کوي نو چې داسې موریدان د چایي خو د هغه نه خو بیا خلک یریږي که نه دا به څه بدماشي غونته کې به ون او یا دا چې د خلکو په دماغو کې یو ګډه وډه خبره اچوله نورې څه مطلب خو خلک یې ما ذلیله کول والاغلال التي كانت عليهم اسی په دې خلکو باندې یو علمی او یو مذهبي روبه چول مطلب وو چې تاسو ګوره ډېر ګناهګار خلک یې تاسو ډېر بیکار ده مونږ خواله راځی ده مونږ نه اجده کوی او یا مونږه به الله تعالی په دربار کې ستاسو د بخلې او یا د دې سزونو اختیارات زمونږ سره دي نو دې خلکو باندې یو خاص قسمه یو اجارهداري او یو روب قائم کړی و د هغې هغه مذهب په نوم باندې د دې استحصال یې کوو دې ته استحصال وایي نور څه مطلب خو استحصالي مطلب دا وحرموا ما رزقهم الله وحرام کړي دي هغه څه چې الله تعالی ول ورکړي دي او الله نه دي حلال کړي افتراء علی الله د وجه د دینه چې دی په الله تعالی دروغ جوړول قد ولوا گمراه او ما كانوا مهتدين او په سم لار نه وو. هو الذي انشا جنات معروشات وغير معروشات او الله تعالی غزات چې پیدا کړو باغونا ماروشاتن چتونو والا و غیر ماروشاتن او بغیر چتونو نا گورا مخی دی دا تحریمات یوازی پا انعامو که نو کری ها جی وقالو هذه انعام و حرث نو انعامو پا بارا که چکم بیان و خطا توشو وز دا فصلونو بیان دے نو دا فصلونو خوال اللہ تعالی طول جائز کری دی کنا نو پا دی که بیا دی دا پارا سو ضرورت تے چی دے پا که دا حرام دی او دا پا که حلال دی
نو دا غی بیان زکر کئی چی دا پدے فصلونو کم دین دا زانا تحریم او تحلیل جوڑ کرے ہو اس اللہ تعالیٰ وی دا فما دا امتنان او دا نعمت پا طور بانتا سطول پیدا کری دین خورے وہو اللذی و اللہ تعالیٰ غزات تین شا جناتن چی پیدا کر باغونا مارو شاتن چتنوالا مانا دا عرش چت توئی کنا برا خبر بانی پونش پی وہی خاویتن علا عروشها عروش دا عرش جمل نو دا کم شے چی تابانی دا پاس سو رہے دے نو بازی فصلون دا سی دی چی اغا دا سی گر گری نو اغا سو رہے کئی لکا انگور شو دا کدو کریلاو دا سی زونمی زونشو دا چی دا دی دا بوٹے چی نو دا پا دا سی را سوری دا سی دا پس مکہ دا سی ندہ گرزی دا انگور بوٹے پس مکہ دا سی ندہ جی دیل پا تو باقیدہ دا سی لخت مخت بوتا گدے و سوری بوتا کے سب سپر گندے بولا جوڑے دے پا غیب آنے دا پاسا وغیر معروشاتن او دنی پا کیا غدی چاگا چتنو والا ندی ہا دا سی دا بوٹی دی نا کیا ونی دی او یا دا والا والا بوٹی دی او غا پخپل ادری گی دا غیب پار اخپل پندی شتا او دا معروشات چی کم دی ادی اخپل پندی نشتا دا پا بلشی پوری زان تڑی نو آلا او دا غیب پار بیا طریقہ دایی چاگا سمر مخ کی زی نو آغا دا دا سی دا غیب پار ناری نری پڑی گندی جوڑی گی او غا غیب آنے زان تڑی بیا دی خوازی بیا تڑی زان باقی دا زان کلکی نو بیا برزی دا دا غیب او خیار توب دے یو پوی ہے اللہ تعالیٰ والا ورکڑی والنخلا اللہ تعالیٰ پیدا کرو کجرا والزرعا پسلنا عام دا جوار او غنم او دا مختلفاً اکلوہو چی دا غیب میوی مختلفی دی دیو بلنا پرنگ او پخون کی والزیتونا والرمانا پیدا کر اللہ تعالیٰ خونا و انار متشابہ و غیر متشابہ چی زنی پکر یوشان پرنگ دی او زنی پکی غیر متشابہ رنگون یوشان ندی دی چا رنگون یوشان دی دی چا غن ندی کلو من سمرہی خرید و میوی دی دینا اذا اسمرا چکل دا میوی و نسی و آتو حقہ و ورک حق دی یوم حسادہی پورز دی لو او پورز دی شکولو دا پسل اغیت لو و یو دو میوی اغیت شکولو دا شکولو او دا لو پورز بانے حق نو آتو حقہ یوم حسادہی دا لو پورز بانے خو حق ورکول ضروری ندی نو قرآن خو یوم حسادہی پکار دا چھتا لو پورز بانے حق تورکی وإذا دي معنى دالا جو آتو حقه الذي وجب يوم حصاده وركي أغا حق چه پتاس ماني لازم شوه لئے ده لو پا ورزو ده شوكا ولو پا ورزو چه ده راو شوكا ونه ده حق در ماني لازم شوه زكا ستا پا قبضة كرالي نو بيه نن ورکي که سبای ورکي خو ورك نو پا غي كدارا چه پا دي كي لسما و شلما بيا تفصيلات گورا ولا تصرفوا زیات مکوی چ پدی کی رضان حرام و حلال جوړوي دا معنا او ولا تصرفوا زیات مکوی چ پدی کی هغه زکات هغه حصہ او د اوشر هغه حصہ مخری او دا بل زیات هوتا ته پته ده چې دومره مخرج بیا از ما ولې نشي انه لا يحب المصرفين بشک الله تعالی محبت نسات زیات کو ان کو سرا ومن الانعام حموله و فرشا او پسارو کی دا سم دی حموله چې هغه باروړي حموله بارون کی دی و فرشا او دا سم دی چا غا بار نوڑی فرشن چٹ دی پس مکتا فرش تا نزدی دی زمکتا نزدی دی چٹ دی لکا گڑوری او بیزی دا وغیر او حمولتن دا سم دی چا غا پکی بارون کی دی پس اندا بانے بار اڑی نوڑا پی پا غوی بانے بار اڑی نوڑا پی ایوان پی کواو بارم پی اڑا کلو مما رزقکم اللہ اخرے دا غسن چی اللہ تعالی در درکڑا ولا تتبیو خطوات الشیطان او تابداری مکویر قدمون دا شیطان انہو لکم عدو مبین دا کچھ دا شیطان ستا سخکار دشمن دے او دی ساربو کی مخ کی بیا دا ساربو خبر دا ثمانیت ازواج دا اللہ تعالی پیدا کری دی خلق ثمانیت ازواج پیدا کری دی اللہ تعالی دا ساربو نات جوڑی نگور زوج ستوئی جوڑے خو پا پختو کی چمو ستا جوڑا وایو خو تا سلور جوڑی گی خو افراد ایت دی زکر جی پا عربی جبا کی جوڑا دی دوارو تا نوائی پختو بانی پوئی گی کنا پا عربی که خو منگا جوڑا دیتا وایو چی دا نر و خز دوارا دی دوارو تا جوڑا وایو من دا یوا جوڑا دا نا یوا جوڑا من ستا وایو یوا جی نر تا نا نر او خز چی دوارا یو زی که نمونگو تا جوڑا وایو کمیس و پرتوک چی دوارا یو زی که نمونگو تا سوایو جوڑا وایو پا عربی جبا کی دا زان لزان لجوڑا دا نر زان لجوڑا شوا و خز زان لجوڑا شوا پوئی گئی پا خمرا نر دا خز دا پارا جوڑا و خز دا نر دا پارا جوڑا نو ال دا پا عربی جبا کی جوڑا دا غیو تا وی زوج دی یو تا وی او منگا جوڑا دی دوارو تا وایو
نو د زوج ترجمه په جوړه باندې کول غره دې کې لک فرق ده په خبره باندې پوه نشوي. وجعل منها زوجها او پیدا کړه د آدم علیه السلام د جنس نه داغه جوړه نو داغه نه بل جوړه جوړه کړه نه که داغه د پاسر چې هغه چې د چا په وجه جوړه کېده نه هغه ته جوړه کړه. په پښتو کې به داسې وي چې آدم علیه السلام د هوا په وجه جوړه شو او هوا د آدم علیه السلام په وجه جوړه شوه. خو په عربي کې خو زوج دا زوج د هوا هم ده او زوج د آدم هم ده. نو په عربۍ ژبه کې هر یو د ځان له ځان له زوج وایي خو مونږ په د زوج ترجمه په جوړه کوو نو دې کې ما تاته فرق وښودو. نو ځکه قرآن دلته وایي چې اته جوړې دي نو اته جوړې دي نو ته به وایي چې اته جوړې دي نو دا خو شپاړس شی نه شو او قرآن شماري اته. نو قرآن ځکه اته شماري چې قرآن زوج اصطلاح په عربۍ ژبه کې دا ده چې نر د مؤنث دپاره جوړه دی زوج دی او مؤنث د نر دپاره زوج دی. نو دا یو یو ځان له ځان له د هر یو ته زوج ویلی کېږي خو زوج ورته په دې وجه وایي چې بل ملګری یي ده ته به زوج الله وایي چې د بل ملګری یي د مذکر ته زوج الله وایي چې مؤنث ورسره یي خو هغه مؤنث به ځان له زوج یي او هغه ته به الله زوج وایي چې د هغه سره مذکر یي که نه پوهېږي پرې زما په خیال. ثمانیت ازواج دا اته افراد دي اته اقسام دي یعنی اته افراد دي اته افراد دي د جوړو جوړې سلور دي خو افراد د دې جوړو سو دي اته دي اته افراد د جوړې دي. داسې ترجمه به وکړو من الضان اثنین د ګډو نه دوه دي نر او ښځه و من الماز اثنین او د بیزو نه دوه دي نر او ښځه. ضأن دا زوات الصوف من الغنم ګډو او بیزو دواړو ته په عربۍ ژبه کې غنم وایي غنم مونږ چې دې غنمو ته غنم وایو او دا غنم دغې ته وایي دا کچې پیچې دي داسې واړه واړه سیزونه څنګه چې غنم واړی او غنم به خوریم شولې مول دغه به خوري که نه بوس موس او دا سیزونه بیزونه به خوري خید مید خو خوري. نو دې دواړو ته چې ګډې او بیزې دواړه را جمع کړي نو دې ته غنم وایي. بیا یوازې ګډو ته ضأنن وایي ضأنن چې څوک داسې دغه کار وکړي ته ورته یاره خو ته سم ځوان یې وایي سم ځوان یې اچھا د ځوانۍ څه کار وکړي که نه بې کار ته وایي بالکل سم ځوان یې. نو دا ضأن من الضأن اثنین د ګډو نه دوه دي. نو ګډو کې دا ضأن بیا دې ته وایي چې په هغې کې صحیح وړی هغه وړی واله دي وړی ته پېژني په وړی او په یختو کې فرق دی وچغنی او یختو. اوښان خو چونکې زموږ په پښتو کې ډېر نشته مونږ دلته اوښانو سره نه یو بلد نو د اوښانو د وړی دپاره په پښتو کې زموږ سره بل نوم نشته. هاجي اما رسو سورت النحل کې راځي ومن اصوافها و اوبارها و اشعارها نو هغه درې جدا جدا دي خو د ګډو دې ته مونږ وړی وایو او د بیزو هغې ته څه وایي هغې ته وچغنې وایي وچغنې یعنې دا داسې دي چې داسې تیرې تیرې غونته کېدي د دغې وړو په نسبت وړو په نسبت. نو دې ته ضأن او ذوات الصوف ته وایي او معزن چیلی چیلی چې ورته وایي بیزې هغې کې هغه یختۍ. قل اذکرین حرم ام الانثیین ورته ووایه چې آیا دا دوه نر پکې الله تعالی حرام کړي دي او که دا دوه ښځې دا ګډ او چیلی حرام دی که دا ګډه او بیزه حرامه ده. اما اشتملت علیه ارحام الانثیین او کنه را خور دی او را غونډ دی په هغې باندې را غونډ دي په هغې باندې دا رحیمونه د دې ښځو د دې مادو انثا مادې ته وایي نر او ماده. نو د مادې په دې رحم کې دننه چې دا څه شی دی دا الله تعالی حرام کړی دی د ګډې په دې رحم کې یا د بیزې په دې رحم کې څه شی دی دا چې ته وایې چې ما فی بطون هذه الانعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا نو دا کلی ویلی دی. نبئونی بعلم جواب را که د دلیل سرا نبئونی خبر می که بعلم د علم په بنیاد اسی انگا بنگا مو آیا نبئونی بعلم جواب را لرا که د دلیل سرا ان کنتم صادقین کچرت تاسو رشتینی. ومن الابل اثنین والله تعالی پیدا کړی د اوښانونه دوه نر او ښځه ومن نر او ماده. ومن البقر اثنین او د غواګانونه دوه نر او ماده غوا او غوی میخه او سنډه. قل اذکرین حرم ام الانثیین وایا آیا دوه نر نه پکې حرام کړی دی او که دا دوه ماده یعنی دا دوه نران حرام کړی دي چې دا اوښ دی او غوی دی
او کدا دو ماده حرام کړی چې او خدا او غوا ده اما اشتملت علیه ارحام الانسین او کنا هغه چې را گیر کړی دی هغه نرا رحمونه د دې دوو مادو چې هغه اوخه او غوا او میخ ور سره یې سات ام کنتم شهدا اذ وصاكم الله بهذا آیات سو په وخت کې حاضر وی چې الله تعالی تاسو سره دی وینا کولا د دې حکم در تکو د دې تاکید در تکو چې دا حرام دی فمن اظلم ممن افترى على الله كذبا سوق دي غير ظالم لا چانه جوړ کی په الله باندې دروغ ليدل الناس بغير علم چې گمراه کی خلق به دلیل ان الله لا يهدي القوم الظالمين اصل کې دا نور خلق دي گمراه کول کوي دا غریبانان خو چا گمراه کړی دي کنه ليدل الناس نو اصل غلطي دا خلق دي چې گمراه کول کوي ليدل الناس بغير علم چې گمراه کی خلق به دلیل ان الله لا يهدي القوم الظالمين بشک هدایت نکي الله تعالی ظالمان خلق تاسو پوری جدي په دې ظلم باندې ولاړی نو دا خو د دې خلکو خبرې شوې اوس الله تعالی وایي چې ماته خو ورته ووایه چې ما خو په دې دا تاسو چې څه ته حرام وایه دا خو ماته حرام نه دي معلوم حرام چې څه دي نو هغه هغه نور دي هغه داري چې دما مسفوحا میتتا دا بار بار مخکې ذکر شو قل ورته ووایه لا اجد زه د اوسه پورې نه ممم فيما اوحي الیه په هغه وحي کې چې ماته شوې دا محرما حرام سیزونه علی طعام یطعمه په هغه خوړونکي باندې چې خوري یعنی په دې څارو کې چې کوم سیزونه حرام دي لا اجدو د وسه پورې نو د دې نه علاوه خو وروستو بیا راغلي دي ډېر سیزونه حرام شوي دي کنه جواري حرام شوه سود حرام شو وغیره وغیره خو د خوراک سیزونه چې د وسه پورې ماته ویلي شوي دي نو په هغې کې دا نشته را تاسو چې څه وایې الا ان یکون میتتن مګر چې وي دغه د خوراک شی میتتن مرداره او د هغې تفصیل صورت مایده کې تیر شو چې د میتتې څه قسمونه دي او دما مسفوحا یا وینه چې هغه بیدون کې په صورت بقره کې صرف دمن ویلې او دلته سره مسفوحا قید دی او دا دما مسفوحا مخکې راغلی دی او سورت بقره خو وروستو ده کنه او مدني صورت دی او دا مکي صورت دی او لحم خنزیر یا د خنزیر غوښه یې فانه رجس ځکه چې دا ګندګي ده او فسقا او یا لا اجد فيما اوحي الي محرما الا ان يكون ميتتا او فسقا نمو من پکې زه حرام مگر چې دا مردار او یا فسق نافرمانی دا په خپل فسق او هغه فسق څه شی دی اهل لغیر الله به چې اواز شوی د الله نه علاوه د بل چا د پاره په هغې باندې چې د هغې تفصیل سورت بقره کې تیر شو نو دا چې د الله نه علاوه د بل چا د پاره پرې اواز وشي نو دا څه شی دی دا په خپله به ذات خود فسق شو دا نجس العین شو د دې معنی دا دی دا ذات پلید شو د دې دا خوراک یوازې فسق نه دی دا شی په خپله فسق دی دا په هیڅ طریقه نه حرامي نه حلالي فمن اضطر غیر باغ ولا عاد پس چې مجبور شو غیر باغ چې زیاته کې اون کې نو چې نافرمانی کې اون کې نو غیر باغ چې د بغاوت اراده کې اون کې نو د الله تعالی نافرمانی کې اون کې نو ولا عاد نو د ضرورت نه زیات خړون کې نو صرف ضرورت به پوره کو او وی خړون خیر دې زکه فإن ربک غفور رحیم ست رب خون کې مهربان دې وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر دا اوس هغه خبره کوي چې يهوديان باندې مونږ سيزونه حرام کړو خدا غیر حرمت دو معنی وی یا دا چې الله تعالی په د غضب د وجنا او د لعنت د وجنا حرام کړو یا دا چې د دې مولیانو په دې باندې حرام کړو خو الله تعالی په دغه سي خاموش پات شوی مکه او دا د دې سزا شو او دا دواله نقطه نظر ټیک او خلکو بیان کړ وعلى الذين هادوا وپاکستان باندې چې يهوديانو حرمنا حرام کړو په مونږه کل لذي ظفر هر یو نکواله سار و یو زناور زی ظفر ظفر معنا دارا چې لیس منفرج الاصوابع چې دا ګوتې داسې کولاو نه وي بلکې دې ګوتو کې دن نسې داسې پرده یې پکې نو دې ته زی ظفر وایي لکه د بتې په دې ګوتو کې دن نسې ده پرده د چرګې پایې کې د دې دوو ګوتو په دې منځ کې څه نشته څه پرده پکې نشته او د بتې په هغې ګوتو په دې منځ کې څه راغلې ده داسې پرده غوندې دا شترمرغ چې دی شترمرغ تاسو پېژنئ که نه داسې یو مرغۍ رغټه شتر مرغ د اوخ په شان مرغې ده خلک چې وای وایي د اوښانو نه بېګار اخېستنه وي هغې وایي زه مرغۍ یمه او چې د مرغو نه بېګار اخېستنه هغې وایي زه اوښ یمه پوهېږې په خبره باندې که نه نو د دواړو نه ځان بچ کوو نو دا ډېره غټه مرغۍ ده نو د هغې په دې ګوتو کې هم دننه څه شی دي پردې دي داسې دا مطلب شو بته شو وعلی الذین هادوا پاکستان منه چې یهودیان دي حرمنا حرام کړی په مونږه کل ذی ظفر هر یو نکان والا یعنی هر هغه شی چې هغې کې په دې ګوتو کې دننه پردې دي
لکه بطا او شتر مرغ او اوخو دا اوخم پر خپڑا کرا چل لے ومن البقر والغنم او دو غاگانو او دا گڑو بیزونا حرمنا علیهم شحومهما حرام کردی منگ پر دیبانی دا دی اغا واز گی الا ما حملت ظهورهما سوا دا اغینا چی اغا اوچت دی دا دی پا دی ملاگانو بانی پا دی ملا بانی چی بیکم حملت چی دا پاس بوا ظهورهما دا دی پا دی ملاگانو دا ملا پا دی اردوکی بانی چی بید پاس کم غوخا وانو منگ دا جائز دا اول حوایا یا اغا چی اغا پا دی کلمو کی دن نوا حوایا ما تحوی من الامعاء حوا یحوی اصل کی را طولولو تبیلے کی دا سرا تاولو دا کلمیم دا سرا تاوی کن اول حوایا یا اغا چی اغا پا دی کلمو کی بوا او مختلط بی عزمن او یا اغا چی اغا پا دی اردوکی سرا خورا سب بوا گڑا وڑا بوا نو دا پی جائز بی الا ما حمل ظهورهما دا پی جائز وا اول حوایا پا کلمو کی چکم آواز دا وانو آغا او مختلط بی عزمن یا دا اردوکی سرا چی بکم وانو دا خوبا لگا لگا وکنا عام آواز در دین علاوه خو آواز در نور در دین علاوه دی رئی نو دا پی اللہ تعالی حرام وکنا ذالک جزائناهم ببغیهم دا مونگ دیل بدل ورکڑا دی دا زدتا و دا نافرمانے پا وجا و انا لصادقون و بشک مونگ رشتنیو فا ان کذبو کا کدا خلق تا تکذیب کئی او تا تدرغ جنوی فقر ربکم ذو رحمت واسعا ورطو استاس رب خود ریلوی رحمت و فراخ رحمت مالک دے ولا يرد باسه عن القوم المجرمين او نرا واپس کیگی او نشی واپس کی دے راغلے عذاب دد د قوم مجرمانو نا راغلے عذاب چه نئی راغلے خوٹک شو کنا او چه راغلے عذاب یا بیا نا واپس کی سیقول الذین اشرکو یقینا وای با کسان چې شرک کړي دے لو شاء الله ما اشرکنا کذا الله تعالی خو خوین من به شرک نه وای کړي دا بدبخت په دې نه پویږي چې مشیت څه ته وای دی وی ګور الله تعالی بادشاہی دا الله تعالی مونږ ته ګوري او دومره لوی قوت دی مونږ دا شرک او مونږ منی کینا چې نه منی کې خو دې معنا دا چې دا کار خدای کړ نو دا به وقفه په دې نه پوهیږي چې الله تعالی دې په زور نه منی کوي دا आवाज او نصیحت یې تکړه دی کنه منی کولو طریقې دا مقرر کړی دا او که په زور ته منی کولې نو بیا خو دا غینه بعد بیا خو امتحان مطلب نشو بیا پیدا کولې ولې خو څنګه چې سړی پیدا کړي نو دا سه بیا مسلمانم پیدا کړي نو خبره به ختمه نو دی دا دی خبری با مطلب نپویگی حالانکه دا شاء دو معنی دی شاء معنا ارادم دا و دا شاء معنا رضام دا نو دی دا دی دوارو با مطلب نپویگی دی وی گورا مونگ تا اللہ تعالی گوری و مونگ نمانی کئی نو دی معنا دارا چی زکم نمانی کئی چی پا دی با خوشحالی نو دا خود خوشحالی خبر خونده دا. دا سیقول الذين اشركوا يقينا ويا كسان شرك كره دي لو شاء الله قد الله تعالى خو خوي الله تعالى اراده و نو ما اشركنا من بشرك نو كره ولا اباونا او نو دم غلاران ولا حرمنا من شيء او نو محرم كره من شيء بغير الله تعالى دي اختيار او دي اجازه نا خدا چې دا کار مونږ کو په دي الله تعالى خوشاله دا حالان کې الله تعالى ولا يرضى لعباده الكفر الله تعالى د بندگانو په کفر باندې نه خوشالي كذلك كذب الذين من قبلهم دغشانه خبر ددیو پشانه بدرو غنل درو خبر بکولیا کسان چې دین به مخکیو حتا ذاقوا باسنا تر دې چې وې سکه زم عذاب مطلب دا چې دی عذاب نه سکل نه دې ګډ وډ نه ناوړي نو عذاب وخر روان دي قل ورتو يا هل عندكم من علم فتخرجوه لنا والاستصا سر د علم سو وسيله او سزريين علم سبوجي او كتابنا فتخرجوه لنا چراوي باسي کور کې مې خو دي پالمارو کې پراتی په صندوقونو کې نو لگی راو باسه بار تکنه چه مونگه اون دا علم سنگ شه ده ستاسو دا علم سمره ده ستاسو دا علم دا کتابونه و کاپیانه دا کمی کمی دی هل عندكم من علم ولستاسو دا پا ستاسو دا پار پا دی خبرو بانه سا علم فتو خرجوه لنا چه راوی باسه مونگ تا مخامخو کم زی کری پتی خود ده راوی باسه دلائل ان تتبعون الا ظن تاسو تابدارین مکنکوه مگر دا گمانو و ان انتم الا تخرسون تاسو نه مگر اٹکل یعنی اسے پیادو غشی ولی دا تک گزار کوئے خرس تا وی خرس تخمینہ اندازہ یرا جی دا جماعت برا دیز نوال دا غدے پورے پا دیکھے بس سمرا سریعہ لگی دلی یرا اندازہ میں دارا جلس من خبا پکی لگی مثلا پلی بانی بس سمرا سمٹ لگی دلی یرا جی پا دیکھے بدا دل لرگی کار سمرا شبئی فا سونا مدا سونا لرگی پا اندازہ میں دارا جی دمرا بشبئی دا دیتا اٹکل وی وان انتم الا تخرسون وتاسون نو دا نور خبرو کې خواټکل مټکلی او پاخیدو کې خواټکل نه کنا ها جی پاخیدو کې خواټکل کار نه کوي ال ته علم پکاري عقیده خدا کې تنه وي جی اٹکل یاره خدای مې د نه خطا کې خدا سے چل وي دا قیامت به جوړ دره ما په خیال چي نو دې ته څه ودا عقیده وي
قل فلله الحجة البالغة ورته وعد الله تعالى ده پار ده دليل مضبوط او كامل استاذ دليلونه بیکار دي اسيا بیاوا فزوليات فلله الحجة البالغة ده الله ده پار ده اغه دليل چا كامل او مضبوط ده بالغ ده کنه كامل ده بلوغ کمال ته میچورټی چ ورته ملاوشي کمال ورته ملاوشي ده الله تعالى دليل مضبوط ده او ده میچه ور ده ستاسو دلیلونه چې دي دا نابالغ دي کچه دي دا خلق یو بل باندې اعتراضونه کوي فلان کې سړی په سیاست کې نابالغ دی مطلب دا دی چې اخوا دیخوا وي ځینې خلق واتیا او کالو ته ورسي بیا هم په سیاست کې نابالغ دی خدای خبر کله به بالغ کی فلو شاء لهداکم اجمعین کله الله تعالی اراده وینو تاسو ته ټولو ته به هدایت خودلې سم لار باندې به راوستلی په خپل یو تکوینی حکم باندې خدا سي نه کوي قل ورتو وایا هلم شهداکم الذین یشهدون را ولی خپل گواهان چې گواهی وکي ان الله حرم هذا چې دا شزونه الله تعالی حرام کړی یا تاسو چې وایې دا اوس چې تیر شو دا او بهیرې صاحبې راوړی کنه گواهان فان شهدوا کدی گواهی وکړه دی خو د دروغ گواهی هم کوي نو فلا تشهد ماهم تر دې سره گواهی مه کوه ولا تتبع اهواء الذین کذبوا بآیاتنا او تابعداري مه کوه د خواهشاتو د کسانو چې دروغجن ګڼي زموږ آیاتونه نو دا صرف په خواهشاتو پسې ورپسې دي دې پروا نه ساتي دا په دروغ هم گواهی کوي والذین لا یؤمنون بالآخرة او هغه کسانو تابعداري مه کوه چې ایمان نه لري په آخرت باندې وهم بربهم یعدلون او دوی د خپل رب سره نور خلق برابروي قل تعالوا اتل ما حرم ربكم وش بلا خبره کوي چې دا تاسو کوم سزونه ته حرام وایه دا حرام نه دي او د دې څارو د حرام او حلال نه لږ راوځي نورم حرام ډیر دي یوازې دا نه لري د خوراک سزونه حرام دي که حلال د دې خوراک د حرام او حلال نه لږ راوځي نور ډیر ضروري کارونه دي نور ډیر زیاتې پابندۍ دي د هغې خیال وساتئ لکه مخکې سورت بقره کې چې تاوي چې لیس البر ان تولوا وجوهکم د دې مانځه د مسلې نه لږ راوځئ په اسلام کې یوازې د مانځه مسله نه ده نورې پکې ډېرې مسلې دي نو دلته ورته بیا وایي چې یوازې د خوراکونو نه راوځئ ټول عمر ایله خوراک بیانوي بس د خوراک آداب درته معلوم دي یوازې د دې نه تاویږې را تاویږې یوازې د دې انتظامات در سره دي بس چې ته ګرځې نو تا سره تیارۍ صرف د خوراک وي باقي د نور د سره څه تیارۍ نه وي نور تیارۍ هم پکار دی کنه نور کارونه هم ډېر دي کنه یوازې خوراک خو نه دی پوهېږې په پښتو که نه قل ورته ووایه تعال او راشئ اتلو ما حرم ربکم چې زه ولولم ستاسو په مخکې هغه څیزونه چې الله تعالی په تاسو باندې حرام کړي دي نو دلته یو خبره راځي هغه دا ده چې تعالو اتلو ما حرم ربکم علیکم راشئ چې ولولم تاسو ته هغه څه چې ستاسو رب په تاسو باندې حرام کړي دي الله تشرکو نو اولنی حرام پکې دا ده چې شرک به نه کوئ نو شرک نه کول حرام دي یا لکه شرک نه کول حرام دي که فرض دي ها پوهېږې په پښتو که نه بس دغه چل دی چې یو ټکی پکې دې خوا دې خوا شي نو بیا هم پیل ناروا کار دی په ناروا په غیر ناروا کې څه فرق دی غیر ناروا کار ښه دی که خراب زر وایې چې غیر ناروا شو خو ښه شو که نه نو چې حرام دی په تاسو باندې الله تشرکو نو نه شرک حرام دی که شرک حرام دی شرک حرام دی او اتلو ما حرمه نو دې بیا څه معنا ده نو د دې لپاره خلکو ډېرې خبرې کړي یو دا ده چې خلکو دلته کې الله تشرکونه مخکې یو ټکی مقرر کړی مقدر کړی دی چې وجب الله تشرکو وجب علیکم الله تشرکو په تاسو باندې واجب دی چې څه به نه کوئ شرک به نه کوئ دا پکې چا دا ویلي دي چې نه اتلو علیکم اللہ تشرکو تعالو اتلو ما حرم ربکم علیکم دیدہ پوری خبر وشوا بیا اتلو علیکم اللہ تشرکو بہی شیئا دا اتلو ورطا بیا مقدر کا اگر حرمہ پر خپل زی پرید اتلو علیکم لولم پتا سبان دا خبر چی اللہ تشرکو شرک بنا کوئی مولانا مودودی رحمہ اللہ بلا ترجمہ دلتا کرد اگر وی چی دا حرمہ او د حرمه سره د هغه د خبرې مطلب داره الفاظ خو دا نه دي وایي چې د حرمه کې یو دا محرمات دي او بل پکې فرایض دي
کله کله یو شی ذکر کیږي او بل شی نه ذکر کیږي. خو د دې ټولو مقصد پابندی، پابندی دې ته وایي چې دا کوا، او پابندی دې ته وایي چې ګوره دغه مه کوا. نو مولانا د دې حرمه معنا پابندی کړې ده. نو مولانا داسې ترجمه کوي، تعالوا راشئ اتلوا ما حرم ربکم علیکم، چې زه ولولم په تاسو باندې چې کمی کمی پابندۍ لګولي دي الله تعالی په تاسو، نو په هغه پابندو کې به څه محرمات وي او څه به پکې فرایض وي. په پابندو کې به څه وي؟ نو الله تشرکو پکې فرایض دي او څه به پکې محرمات وي. نو پوهېږي په پښتو باندې که نه چې څه څه پابندۍ لګولي دي الله تعالی په تاسو باندې؟ نو دا د مولانا مودودي ترجمه شو. زما به کې یو بل خیال دی که هغه ټکی نو د الله تعالی د طرف نه به وي که نه، نو بس بیا به زما له طرف نه وي. هغه دا ده چې دې ځای کې به داسې وکړي چې ما حرم ربکم، په دې ځای باندې به ودرېږي. او دا علیکم الله تشرکو جدا مسله ده. قل ورته ووایه تعال او راشئ اتلو ما حرم ربکم، چې لولم په تاسو باندې هغه څه چې حرام کړي دي رب ستاسو. نو د هغې تفصیلات بیا دا دي چې علیکم الله تشرکو، علیکم لازم دی په تاسو باندې الله تشرکو، چې ګورئ شرک به نه کوئ. نو دا الله تشرکو نه دا علیکم د الله تشرکو سره شو. علیکم الله تشرکو، علیکم بالسواک، علیکم بالابکار، علیکم بالعسل، علیکم بالشفائین. شته په احادیثو کې کنه علیکم بالشفائین، دا دوه علاجونه لازم وګڼئ په ځان باندې. علیکم بالسواک دا معنا هم ټیک ده، والله تعالی اعلم. خو د مولانا مودودی ترجمه ډیره زیاته ساده ده. نو که دغه کوي او که دغه تعالوا اتلوا ما حرم ربكم عليكم، راشي جد توي ما كمي كمي پابندي لغولي دي الله تعالى پتا سماني نيو پابندي دار چلا تشركوا بالله شيئا، الله سره بشرك نکوي. يا دا معنا دا تعالوا اتلوا ما حرم ربكم، راشي جول ولم استاس بمخكي چي سد باني حرام كدي دي استاس رب. نو عليكم الله تشركوا، پتا سو لازم دي چي شرك بنا كوي دا الله تعالى سره شيئا. ان شيء اس شيء بو سره نشركوا. وبالوالدين احسانا، دا پلار امور سره بخسلو كوي. ولا تقتلوا اولادكم وما وجن يخبل بچي من املاق دل وګي د يرنا، لکنن سبا چې وای منسوب بندي کا واچ بچي دنه پیدا کیږي. نو هامخه زګه د لوګي نه بمرشي ته بمرشي بچي به دمرشي. نو دا اسه بکواسات دی معنی یو ځل مار سره سرسری غونې باس کړي. نحن نرزقكم واياهم متصلم روزي درکو دی لم ورکو. ولا تقربوا الفواحش، امنی دکیږي به حیاي تا ما ظهر منها کما به حیاي چې ښکارا دا و ما بتن او کوم چې پټا دا کلاو بے حیائی او پٹا بے حیائی داغی اسباب کارا استعمال اول د خلق په مخ کې پر ڈاگا سنگ چی پا یورپ کی گی او یا زمان پر وطن کی جسنگ کی گی. ندا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق وما وجنا اغتن، چې الله تعالی حرام کړی دی مگر په حق باندې. کله کله د بے حیائی غا انتها ته خړی ورسی، نو بیا داغې نه بعد پکې بیا داسې خبرې را پیدا شي چې بیا غا ماشومان پته نه لګي، نو بیا داغې وجلو ته پکې خبره ورسیږي. بیا پرې مقبرو کې او پرې کندو مندو کې ځای په ځای چته پراته وي. نو دا په دې یورپ کې خو دغه ځای ته خبره رسېدلې ده، خو دلته پرې پاکستان کې هم ګورې دا چل دی. او زه حیران په دې ما حاجي اسې یو خبرې ته پکې سوچ راغی. زمونږ په دې وطن کې بعضې داسې ادارې دي چې هغه دا بې پلاره بچي چې کمی دا ځای په ځای په دې کندو مندو کې چېته ومونتی شي، یا په دې هسپتال کې ښځې پرېږدي وتښتېتې. کراچۍ کې دا قصه ډېره زیاته کیږي. نو هغه لګېدلې دا ای دی فاؤنډیشن والا، نو هغه داسې ماشومان را جمع کوي او بیا ولا اعلی تعلیم ورکوي. پوهېږې په خبره باندې؟ نو دې کې خو ښه خبره ده، خو زه یم چې دی ولا دومره لویه پیسه پرې ولګوي او دا اعلی تعلیم ولا ورکړي. نو کېدای شي چې یو وخت به داسې راشي چې دی به ولا دومره اعلی تعلیم ورکړي چې زمونږ د افسران او دا ذمه داران به ټول هم دغه سانی خلک شي. بیا پوهېږې په خبره باندې؟ اگر هغوی به تعلیمونه هر پلار به خپل بچي باندې دومره تعلیم خو نشي کولی، او دغه قسمه خلکو باندې دا دومره تعلیمونه وکړي. پوهېږې په خبره؟ بیا به وله خامخا د هغې سره لویه اداره ده، روزګارونه به هم وله ورکوي. نو تقریبا که ټول نه وي، نو څه کافي حصه به بیا زمونږ د ذمه دارانو خلکو بیا د دغسې قسمه نه وي. څه پوهې شي په پښتو باندې؟ نو ته څه وایې چې څه به سره پکار دي؟ نو ما یې چې څه پکار دي خو دومره ده چې ګزارې وکړي ځان له چېته څه ډوډۍ موډۍ پیدا کوي. ور زمونږ په سرونه یې مه کېنوئ دا قسمه خلک. څه پوهې شي زما په دې خبره؟ دومره یې مه اوچته وایي چې بیا زمونږ په سرونو کېنوئ. که د ما په خبره ونه رسېدې زما په خیال خجی دا مطلب شو. ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق، مگر د حق مطابق چیا هغه دا شکارو کی چې هغه د وجلو دی، لکه زنا بعد الاحصان، او یا دا ارتداد، او یا محاربه وغیرہ.
او یا قتلو کی ذالکم مسواکم به دا خبر یا غدی چی تاستی اللہ تعالی پا تاکید بیانی لعلکم تاقیدون دی دا پارش دا قلن کار والے ولا تقربوا مال اليتيم يوم نس دیکھے گئے مال اليتيم تدام دنے کے کارون دی الا باللتی ہی احسن مگر پاغ طریقہ چی اگر رجیتا بہتر دا حتی یا بلغا شد دہو تر دے چی ورسی گی دے پلغا پوخ والد عمرتا سمت لب دے ولا تقربوا مال اليتيم الا باللتی ہی احسن منز دیکھے گئے مال اليتيم تا حتی یا بلغا شد دہو چی دے ورسی گی خپل پوخ والد نداغ پورو تا منز دیکھے گئے کنه داغه پور بیا ول ساتای چې بیا غشینو بیا بوتا بیا بیا غتا والک اصل کی خبره ده چې ولا تقربوا مال اليتيم من دې کېږي مال اليتيم تا مگر په هغه طریقه چې هغه بهتره ده بهتره طریقه ده چې کته غریبی نو خیر دې ځان لته خورا من کان غنیا فلیستعفف ومن کان فقیرا فلیاکل بالمعروف او حتى يبلغ اشده معنا ده چې وحفظوه د یتیم دا مال ول ساته د کوم وخت پورې حتا یبلغ اشده چې دی ورسیږي په خوالی د چاته د عمرتا اشده استحکام قوت الشباب والسن نو دا اشده معنا کدا بلوغی نو مخ خطاب ویل دی چې بلوغ پورې به ورسه او بیا به امتحان والے ردی معنا دا نه چې بلوغ پورې به ول ساته او بیا مساته دا اشده د بلوغ په ځای د اشده وی نو دا شدت او دا پوخواله او دا استحکام یوازې په جسم کې نه ده دا په عقل او په پوه کې هم ده نو دا غي تفصیل بیا وروسته صورت بقره کې راغله ده دلته لګونه تفصیل ال تدیر ده ها جی وابتلوا اليتامى حتى اذا بلغوا النكاح نو دا خو اشده ته ورسید نو فان آنستم منهم رشدا فادفعوا اليهم اموالهم که څه پوه یم پکې معلومه کړه نو بیا ولا اله ورکوي دا مطلب شو و اوفو الکیل والمیزان او پورا کوی پیمانا او تولو بالقسط په انصاف لا نکلف نفسا الا وسعها من مطالبه نکو دیو تن مگر دا غدا وسمرا سمرا جستا وس کیږي نه پتل کې انصاف کوا دا یا سمرا جستا وس کیږي نه یتیم د مال حفاظت کوا او دا وس نه زیاد نه الله تعالی مطالبه و اذا قلتم فاعدلوا او بلا خبرم دا یوازې پس ویناگان پا دی خبر رکھنا جی خوراک دا سے وغا سے وینا بم دا سڑی توبہ دا انصاف کے وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا چِكَلَ خَبَرَ كَوَيَ نُدَا عَدَلَوْ دَا انصاف خَبَرَ كَوَيَ وَلَوْ كَانَ دَا قُرْبَا اگر چاگا کم کس چا داگا پا بارا کی خبر رکھے یا داگا خلاف خبر رکھے اگر ستا رشتہ داری کل کل رشتہ داری چی دے دا حق پلا رکھے دل غٹ روکا وٹی د پلار په باره کې سړی حق خبره نشي کولای د زوی په باره کې نشي کولای د ورور او د بچی په باره کې نشي کولای د دوست په باره کې نشي کولای نو دا خبره ګرانه ای نو الله تعالی وینا دالته بم کې دا خوستا امتحان وبعهد الله اوفو د الله تعالی وعده پوره کوي د ټول نزيات خدای الله تعالی وعده دي دا پوره کوي ذالکم مسواکم به دا خبرې چې الله تعالی تاسو ته په تاکید سره بیان اله لکم تذکرون دې د پاره تاسو نصیحت قبول کې وان هاذا صراطی دا وان هاذا صراطی او دا خبرم ذهن کی یاد ساتے دا وان هاذا صراطی دا پس بانے عطف دے دا ذالکم وصاکم به وبان هاذا صراطی پوی شوی په خبره کنا ذالکم دا حکمون اغدی وصاکم به چې الله تعالی تاسو ته تاکید حکم کئ چې نصیحت قبول کې او ذالکم وصاکم بان هاذا وبان هاذا او په دې دته الله تعالی تاکید حکم کئ چې دا قران او دا اسلام صراطی مستقیم اندازما سم لار د سیدا فتبعوه دی پس ور پسې شه ولا تتبعوا السبل او پګړ وړو لار پسې مزه فتفرق بكم من سبيله دا به جدا کی تاسو د الله تعالی د لارې نه دا ګړې وړې لارې بم د اصل لار نه بم ګړ وړ کی چرته په بل طرف بم په مخه کی سړی چې کله کله په دې فروعي مسلو کې ډیر زیات مخ کې لاړ شي کنه نو هغه اصول ته بالکل پاتې شي بیا نو په دې کې به دا فروعات بم د اصول سره تړې نو ال پوې کې په خبره دا فقہ چې تاسو ګورئ کنه په دې فقہ کې دا یو مشکل را پیدا شي خاص کر دې ماوراء النهر والا چې د فقہ کم تفصیلات بیا بیان کړي الته بیا دا چل کړی نه چې هغه فروع مستنبط فروع چې دي کنه دا غیلې د اصول مرتبه ورکړي او هغه کتاب الله او سنت چې کوم اصول دي په ځای پاتې شي وي
و هغه چې کوم د کتاب الله او سنت نه کومه مسله مستنبط شوه نو دې دغه مستنبط نه بیا بل استنباط کوي او دغه مستنبط نه بل استنباط کوي لکه زمونږ په وطن کې پخوا زمونږ په خلکو کې دا یو عجیبه غونډه رجحان چې متن براغه نو دغه متن به شرح وشوه د شرح به بیا شرح وشوه بیا به د شرح بل شرح وشوه بیا به په هغې بله حاشیه وشوه بیا به د هغې بله نو هلکه ته چې دا دومره کوې خو د دې په ځای بل څه شی وکړه نو هغې کې به هغه اصل خبره به بالکل پکې ورکه شوه نو اشتباه به یې په سړي راوسته پوهېږې په خبره باندې که نه نو دا خبرې کله لکه مشکلې کېږي کله مثلا یو متن دی پوهېږې په خبره باندې بیا د هغې متن شرحه ده دا شامي چې کومه ورته مونږ ورته شامي وایو نو یو متن دی د هغې متن شرحه تنویر الابصار دی پوهېږې په خبره باندې او د هغې نه ماره بعد بیا دا دی رد المختار رد المختار خو خیر دا شامی ده در مختار ده علاء الدین حسکفی رحمه الله دا بیا دا غی شرح ده او دا ابن عابدین شامی چې دا رد المختار ورتوی دا بیا دا غی شرح ده چې په یو کتاب کې دا درې سلور واړه راجمع کنه او سلور واړه دا متن هم پکې دا یوه شرح هم پکې بیا دا بلی بیا دا بلی نو په خلکو باندې اشتباه راولي نو هغه یو دا غی غا بیان کوي بل دا غا بل غا بیان کوي بس اوږده قصه ترې جوړه شي نو زما مطلب دا نه ده چې دا هغوی بد کړي دي خو زه وایم چې د دې په ځای باندې هر یو ځان له مستقل کتاب لیکلی وی نو خبره به اسانه وه او بیا د هغې دپاره هغه معاخذ او هغه اصول هغه نه وایي چې د هغه بل کتاب هغه دي بلکې د هغې دپاره اصول هغه وایي چې بس براه راست د کتاب الله او د سنت سره خبره کولی اما به خبره تاسو ونه رسېدی نو دې نه یو مشکل را پیدا کېږي خبره لکه ګرانېږي سړي ته چې هلکه د دې مسلې دا یوه مسله فرعیه شوه د هغې اصل کوم یو دی نو هغه اصل یې ځان له مستنبط مسله ده دا هغې اصل بیا کوم یو دی د هغې اصل بیا ځان له مستنبط دی نو د مستنبط مسلې نه او د مجتهد فیها مسلې نه بیا اجتهاد او د هغې مسلې نه بیا اجتهاد نو د هغې نه یو مسله را پیدا کېږي به هر حال که نور ته هېڅ مسله نه را پیدا کېږي نو کم از کم د خلکو په ذهن کې دا خبره خو راځي چې اصول ګورې دا نه دي هغه اصل اصول پاتې شي په ځای باندې پوهېږې په خبره او د هغې نه ډېر لوی مشکلات پیدا شي اگر چې دا یې موقع نه ده اچ د فقه کوم کلاسونه مونږ ویلي دي هغه بیا واوره نو پای کې به ته پته ولګي دا مطلب ولا تتبعوا السبل او تابعداري مې کوی د ګډوډو لارو ذکر فتفرق بكم عن سبيله دا به جدا کې تاسو د الله تعالی د لارې نه ذلكم مصاكم به دا حکم تا ته الله په تاکید بیانې لعلكم تتقون چې تاسو متقیان شئ ثم آتینا موسی الکتاب بیا د دینه پس بیا په دې باندې پوښه تعالی او اتلو ما حرم علیکم ما حرم ربکم علیکم او بیا تعالی او اتلو تعالی او راشی چې اتلو علیکم چې د باندې دام ول ولما چې ثم آتینا موسی الکتاب په دې باندې پوښه کې چې موسی علیه السلام ته موږ ورکړیو کتاب تمامن په یو ځل باندې تمامن په یو ځل هغه الواح چې ولور کړیو هغه په یو ځل ولور کړیو او دغه الواح په باره کې ورسته په دې صورت اعراف کې خبر راځي وکتبنا له فی الالواح من کل شیء موعظه تمامن په دې باندې دا تمامن په یو ځای باندې مور کړی او دا معنی هم دا یک بارگی هغه الواح هم ولور یو ځای ورکړو او دا معنی هم ټیک ده تمامن چې دا تمام د نعمتو چې دا پوره والی د نعمتو علی الذی په هغه طریقه باندې احسن چې هغه ډیره زیاته بهتره ده په بني اسرائیلو باندې مونږ د خپل نعمت اتمام کوو څنګه چې د دې نه مخکې سورة مائده کې تا ویلو الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی نو تاسو باندې د نعمت د اتمام طریقه دا ده چې دا دین مې د غالب کړو احکام مې پوره کړو او بني اسرائیلو لم مونږ یو کتاب ورکړی وو دې کې اشارات دې طریقه چې هغې لم کتاب ورکړی وو هغه هم یو نعمت وو خو هغې دغه نعمت قدر ونه کړو تاسو د خپل نعمت قدر وکې ثم آتینا موسی الکتاب بیا په دې باندې پوښه چې ورکړی مونږ دا اوس ګوره په سورت انعام دی مکی سورت دی خو د خطاب رخ پکې چا طرف ته دی هغه دی یهودو طرف ته هم پکې راغی دا اشارات تمامن چې دا پوره وو یو ځای باندې نازلو او تمامن دا پوره والی د نعمتو علی الذی په هغه طریقه باندې احسنه چې هغه ډېره زیاته بهتره وه و تفصیلا لكل شيء او پدې کې پوره بیان د هر یو مسلې د دینه لكل شيء معنا څه ده د هر مسلې د دینه دا ځکه چې دا خو د هدایت کتاب وکنه څه د تاریخ کتاب خو نه و و هدن او هدایت و رحمت او مهرباني والا اللهم بلقاء ربهم يؤمنون دې د پاره دې په ملاقات د خپل ربانی ایمان راوړي و هذا کتاب انزلناه مبارك او دا قران هم داسې کتاب دی چې موږ را لېږلی او د خیر نه ډک دی فتبعوه په دې پسې ورپسې شئ واتقوا د الله نه ویریږئ لعلکم ترحمون چې په تاسو رحم وشي
او زکم را لګلې ده ان تقولو انزل الله لئلا تقولوا دا مطلب واتقوا ان تقولوا دا ټیک دا واتقوا ان تقولوا دا ځان د دین او ساته چې دا سه خبرې چرته ونه کې ان تقولوا چرته دا سه ونه وای انزل الله لئلا تقولوا راولې ګم دا کتاب چرته دا سه ونه وای چې انما انزل الكتاب على طائفتين من قبلنا بشک نازل شه کتاب په دوه ډلو باندې يهوديان او عيسایان باندې زمونه مخ کې وإن كنا عن دراستهم لغافلين أو من داغي دلستنونا بي خبرو أخو داغي كتاب و داغي دا مذهب خبرو ومو تبتا نوا نا أميينو تا و كتاب نورا غلي متا سبب ياوي علي جمو تسبتاو كاني مون بم بي أو تقولو يا بتاسو واي لو أننا أنزل علينا الكتاب و كشرت پا مون بانم كتاب نازل شوي وي لكنا أهدا منهم مون برد يهوديان نو درس پس ملار وي أغي وخبل كتابونا زائي کرو أو مون بزائي کري نوي مون بپس ملار روان وي دا فقط جاءكم بينه من ربكم فتاقص راغتا دليل طرف درشت سنا وهدى وهدايه ورحمه ومهرباني دا فمن اظلم ممن كذب بايات الله يسود غير ظالم دا شان دروغجن بني الله تعالى اياتنا وصدف عنها ومختنا علي صدف عنها او مختنا علي دا غير منلنا سنجزي الذين يصدفون عن اياتنا يقين من ببدل وركوا كسان دا مخلي دا من اياتنا نسو العذاب دنا كار عذاب بما كانوا يصدفون فدي ولا شدي بدا الله دا كتاب نمخلو هل ينظرون الا ان تاتيهم الملائكه دي انتظار نكي مگر دي خبر چ راشدي تا ملائكه او ياتي ربك يا راشستا دا رب حكم دا رب كان مطلب دلتا كي امر ربك دي مخكم دا خبرت رشيو او ياتي ربك يا راشستا دا رب حكم فیصلہ حسن بصری دا ترجمہ کړی دی ابن جوزی وی الا ان تاتيهم الملائکه تو مگر چې راشدی ته ملائکه پر دنیا کې د قبض د ارواح د پاره یعنی مرګ راشي نو د مرګ په وخت هوته باندې قبلي او یاتی ربک او یا راشی ستا رب یعنی ستا د رب حکم د قیامت ورځ راشي د قیامت ورځ قیامت قائم شي نو بیا هم توبه نه قبلیږي او یاتی بعض آیات ربک یا راشی زنی د نخ د رب ستا د قیامت په نخو کې زنی نخ راشی نو په هغې کې یو نخه داسې ده چې بیا هم توبه نه قبلیږي لکه نور چې د مغرب نه راوخیږي په دې دریو خبرو پوه شوې یا راشی ملائک د څه دپاره د سا د اغستو دپاره نو چې سړی سا دې مرۍ ته راشي او ما لم یغر غر چې دا سا یې په دې مرۍ کې ځي راځي نو په دغه وخت کې توبه قبلیږي وای نه نو دا اغشو تأتيهم الملائكة تو چه ملائك راشي دسا دا اغشتو دا پارا نو بيام توبه نقبليگي نو دا پا دي انتظار كي چه دا وقت راشي نو پا دا وقت خو نقبلي او ياتي ربك يا راشي ستا دا رب حكم دسو چه دا دنیا روان شي و قيامت قائم شي نو دا قيامت پا ورز بانیم بيا توبه نقبليگي او ياتي بعض آيات ربك او يا راشي زيني دا نخي دا رب ستا دا قيامت پا نخو كي زيني نخي راشي چه اغسو شهره چه اغا نور دا مغرب نراوخي جي نو چه نور دا مغرب نراوخي جي نو بيا بم سنكي بيا هم توبه نقبلي جي دا مطلب شو يوم ياتي بعض آيات ربك پا كم وقت كي چه راشي دا زيني نخي دا رب ستا چه اغا طلوع الشمس من المغرب دا نور دا مغرب نراوخي جي نو لا ينفع نفسا ايمانها فيدا باور نكي او تنتا دا دا ايمان او داش نفس لم تكن آمنت من قبل جدا دينا مخي ايمان نيرا وڑي او كسبت في ايمانها خيرا او يأي ني كده پخبل عمل كي پخبل ايمان كسنه كمل چه چا ايمان نيرا وڑي نو اغلب ايمان راوڑل فيدا نور كي او چه چا ايمان راوڑي خو پخبل ايمان كسنه كمل ني كده نو اغلب دا گناه نتوبة فيدا نور كي قل انتظروا ارتوا يا شي انتظار وك ان منتظرون من غم انتظار كون کیو د پر درې واړو خبرو کې چې د کم انتظار کینو انتظار کوا اوس د بعض آیات رب کنا مطلب څه شه ده نو ابو هريره رضی الله تعالی عنہ روایت په بخاری کې ده چې لا تقوم الساعه قیامت باندې راځي حتا تطلع الشمس من مغربها چې نور د مغرب نه راوخیږي نو فاذا طلعت وراها الناس چې کله نور د مغرب نه راوخیږي او خلک ویني نو آمن من علیها چې څوک نو به ټول ایماندار شي هر سړی به ومني خو فذلک دا هغه وخت دی حین لا ینفع نفسا ایمانها چې چا له به ایمان فایده نه ورکوي چې د اوسه پورې ایمان نه دی راوړی پاتې شو دا خبره چې نور به د مغرب نه راخیږي نو څنګه به راخیږي وایي الله تعالی په دې باندې قدرت لري چې راخیږي به او موجوده زمانه کې ساینس هم د دې خبرې اقرار کړی دی ساینس د دې خبرې اعتراف کړی دی
پوهیږي په خبره باندې کنا. بعضی سیارې داسې دي چې هغه د 20 کروڑ نه زیاتې فاصله کې وي، 20 کروڑ میل نه زیاتې فاصله کې وي د دې نور نه. اوس د هغې فاصله رو درې کاله مخکې ما څه شی لوستی و، په هغې کې وی چې 17 کروڑ ته فاصله راورسېده، د 17 کروڑ نه هم راکمه شوه. نو هغې مضمون کې دا خبره وه چې عین ممکنه ده چې دا فاصله بالکل راشي، نو دا نظام به بالکل راولټه شي، دا فاصله بالکل راختمه شي، نو د دې نور دا کشش دی لکه څنګه چې دا مقناطیس کله پر یو طرف شي او کله پر بل طرف شي، چې پر یو طرف شي نو راکاږي او چې پر بل طرف شي نو تختی بیا. نو عین ممکنه ده چې دا نظام دا فاصله بالکل بیا دا مریخ دی غالبا، چې دا مریخ د دې نور د دې نظام نه څه ده 20 کروڑ نه د پاسه دا لرې دا اوس ورو ورو رانږدې کېږي دې نظام ته. چې رانږدې کېږي نو عین ممکنه ده چې دا د شمسي نظام نه داسې رانږدې کېږي، رانږدې کېږي نو دا د بل طرف ته شي، چې د بل طرف ته شي نو دا انور بیا الټه راتاو شي. په دې پښتو پوهېږې که نه؟ او که دا لویم نه خو الله تعالی ویلي دي او پیغمبر علیه السلام ویلي دا ساینسدانان خو اوس ټولې خبرې مني به، پوهېږې په خبره باندې که نه؟ اوس خو یو وخت راغی، اوس خو به دې هر څه مني، خو یو وخت به بیا داسې راشي چې به منلو به فایده نه کوي. یو سړی وي په روژه کې ځان له بانګي اخیستی و جی چې دا به پیشمنی والې بانګ وي، نو ټوله روژه تېره شوه او د بانګ ونه وی، روژې ټولې په نارې ونیولې. نو د اختر چې شپه سهار شو نو د پیشمنی نه مخکې بانګونه شروع کړو، هغه ورته وی چې داسې چللی چې روژه وستلې ده ښه، هغه وی اوس دې سبا لهلالومه که ته اوس بانګونه نه چې بل کار دې پرېښی ده په مخه بانګونه وی، خو اوس د خبره د حلالولو وخت له راغله، پوهېږې په پښتو باندې که نه؟ نو دوی به اوس ورو ورو پر هر څه باندې پوهېږي، خو دا ده دا وخت هم پرانیزدې دی دا دی جی، دا چې بالکل هغه راختو ته شي نو دی به وایي چې هلکه داسې ده، بیا به وایي چې هلکه مونږ یې منو، مونږ ایمان راوړو، نو الله تعالی وایي بس ایمان اوس کار نه کوي، بیا به هر څوک ومني، دا دی راوختو، بیا به دې څوک انکار وکړي. دا مطلب دی قل انتظرو انا منتظرون، ورته ووایه چې انتظار کوي مونږ هم انتظار کوونکي یو. د دې معنا دا ده ابن جوزي وایي المراد التهدید، زورنه ولا الله تعالی ورکوي، فهو محکم، نو دا بیا محکم دی. او امر بالكف عن القتال، ورتوای انتظار کوي معنا جنگ وسره مکوانه وی، بیا منسوخ به آیت السيف. دا امام ابن جوزی بغدادی رحمه الله چې دی کنا دا په دې آیاتونو په دې د جهاد په دې آیاتونو ډیر زیات مین دی بالکل، چې دا څه معمولی غونې شه وی ګوره، خیال کوم ورسته په سيف آیات را روان دی، د تور آیات په سره روان دی وی ګوره، اس نه چې دی ير شي په یو ځای کې دا خبره وایي د قلم نه نه چې ښکته وایي په خبره باندې کنا، نو ډېر لوی سړی دی کنه، معمولي سړی خو نه دی، پوهېږې په خبره باندې. ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، دا د ټولې دنیا خلکو ته یو خبره کوي چې الله تعالی خو نظام یو را لېږلی، خو تاسو ته هر سړی ته ځان له ځان له ډله جوړه کړه. ان الذين فرقوا دينهم، بېشکه کسانو چې هغې جدایي کړې ده، فرقوا دينهم، چې ګډوډ کړی دی او ډلې ډلې کړي شوي دي په خپل دین کې، وکانو شيعا، او دې ډلې ډلې شو، فرقوا دينهم، ټوټه ټوټه ک خپل دین، وکانو شیعان، او شو دی ډلې ډلې، نو لست منهم فی شی، ته د هغې په ذمه داری کې په هیڅ کې نه، د هغې ذمه داری تا ته نه ده. وره په دې باندې یاد ساتئ، وره بعضې حضرات په دې زمانه کې په دې فروعي اختلافاتو باندې دا آیت صادق دی، دا جاهلان دي. زمونږ د تعلیم الاسلام د مدرسې محتممان او ناظمان چې د اوسه پورې څلورم کال دی چې درس روان دی، او دوی د اوسه پورې د لوسپیکر په چل پوه نه شو، نو زمونږ مرای خرابه شوه، نو لوسپیکر د اوسه پورې دا تجربه به لا اوس روان دی، څلور کاله وشو تجربه به کېږي، دا به بیا چېرته کې قیامت په ورځ چې نور د مغرب نه راوخېږي نو بیا به د دې ځای لوسپیکر ټیک شي. نو دا محتمم دی او دا ناظم دی او دا ذمه داران دي، او حواله کړی داسې غریب ته دی چې غریب نه لرسه نه دی خبر، پوهېږم خبره باندې، نه په جوړولو پوهېږي نه په روانولو پوهېږي، نه لکه دا تجربه به تاسو کله حاصله وای، څه عقل خو په کار دی په خلکو کې، بس دا خبره ده چې دوره تفسیر دلته په کار دی جی، نو زمونږ هم په کار دی، زمونږ هم مجبوري ده، پوهېږه په خبره باندې. یا خو ته دا پته لګېدلې چې دم بل ځای نشته، ځکه مونږ خو هم څوک نه برداشت کوي کنه، خو ستاسو ډېره مهرباني چې مونږ برداشت کوئ، خو دا ورته مجبوري پته به لګېدلې نه، بیا وایي زه خو په خلاصې مه لګوه، خو دوره تفسیر له به راځي او خبره به ختمه چې که په اسمان په دې باندې پوه شي که سر ماتېدو که دماغ خرابېدو که تنګېدو که خفه کېدو که خوشحاله کېدو، خو دوره تفسیر به کوي. لږ څه عقل خو په کار دی، څه ذمه داري په کار ده، دا خو به ته په دنیا کې انقلاب راولې او په روس او امریکا غواړې، نو چې روس او امریکا خدای تا ته والې کړي نو ته به څه کوې؟ ته خو یو جومات نه شې چلولی، نو چې تا ته روس او امریکا والې کړي نو څه چل به وکړې؟ نو ځکه خو یې درته نه والې کوي که نه.
نو خبره مې راته دا کړه ولا چې ان الذين فرقوا دينهم. ګوره یو دین دی یو شریعت دی. تا تماره دې دواړو بیان کړو چې دین اصول ته وایي. دین څه ته وایي؟ توحید، رسالت، آخرت، چې کوم بنیادی عقاید دي دې ته څه وایي؟ دې ته دین وایي. او یو شرعی دي د هغې معنا فروع. نو قرآن چې دلته دا بیان کوي داسې نه وایي چې د یهودیان او عیسایان چرته کې په فروعي مسلو کې د اسلام سره مخالف دي. د یهودیان او د عیسایانو دا یو بل سره اختلاف فرعي دی که اصولي دی؟ اصولي. او د مشرکانو سره د قرآن اختلاف او د مسلمانانو اختلاف داسې دی؟ دا اصولي دی. نو په عقایدو کې اختلاف دی. ولې زمونږ او د هندوانو په منځ کې اختلاف فروعي دی؟ یا د یهودیانو او د مسلمانانو اختلاف فروعي دی؟ یا د عیسایانو زمونږ اختلاف د مسلمانانو او د عیسایانو دا اختلاف فروعي دی؟ نو دا بېوقوفه ردی نه نو خبر نه دی چې دین څه ته وایي او شریعت څه ته وایي. وایي ان الذین فرقوا دینهم، چې څوک رفع الیدین کوي او څوک یې نه کوي نو لست منهم، که څوک دوا کوي او څوک یې نه کوي نو لست منهم. نو بېخ دې ونوزه، دا نه یادوي، دا په دین کې اختلاف نه یادوي. اختلاف یادوي په فروعي مسلو کې، اختلاف نه یادوي. دی ردی نه هم نه دی خبر، خو دله خو چا تنخواه ورکړې ده که نه؟ حاجي تنخواه وله چا ورکړې ده؟ نو دی خو هغه پیسې خبرې کوي بیا. نو دی د دې سره څه کار دی چې دین څه ته وایي او شریعت څه ته وایي؟ د ده خو د هغه نمک حلالۍ سره کار دی. چا ولې پیسې ورکړې دي؟ به ته څه غواړي چې څومره ځایونو کې دې خلک وجنګول، څومره جوماتونه دې جدا کړه، څومره خلک دې په خپل منځ کې مختلف کړه، څوم کوم ځای کې دې اختلاف پیدا کړ، خو دا رپورټ ورکوي چې هلکه دومره ځایونو کې مې خلک مختلف کړه، دومره خلکو د جومات کې جګړه وکړه، دومره خلک د یو جومات نه لاړه بل جومات ځان له د اتو رکاتو تراو جومات ځان له جوړ کړو، بل ځای کې ځان لکه بل امام ونیو، او یو جومات کې دوه دوه جمعې شروع شوې. دا خو د دې رپورټ ورکوي نه، په هغې پیسې زیاتېږي، تنخواه پرې زیاتېږي، انکریمنټ پرې لګي. نو دا دې سره څه کار دی چې دین څه ته وایي او شریعت څه ته وایي؟ دې نه مطلب دا دی چې په دین کې کوم اختلاف دی. څوک قرآن مجید ته کتاب وایي او څوک یې ورته نه وایي، څوک پیغمبر ته پیغمبر وایي او څوک یې ورته نه وایي، څوک د پیغمبر خبره آخري خبره ګڼي او څوک یې نه ګڼي، پوهېږي په خبره؟ دا بنیادی اختلاف یادی څنګه چې د یهودیانو د عیسایانو د مسلمانانو د هندوانو په منځ کې دی. پاتې شو فرعي اختلاف. نه، په صحابه کرامو کې هم و. صحابه کرامو کې کومه خبره ده چې پای کې اختلاف نه و؟ دا ترمذی راواړوه او دوه مسلې پکې راته وښایي چې په دې کې اختلاف نه و. نو دا بې وقوفه خو ردی نه نو خبر نه دی که نه؟ دا یو کاروباري دی. ظالمه، ځان له ټماټر خرڅوه، په هغې کې پیسې شته، دومره بس ګزاره دې کېږي؟ حاجي، نو دا کار ولې کوي؟ خلک ولې د دین په نوم باندې جنګی دی یو بل سره؟ په دین کې اختلاف، په شرایعو کې اختلاف نه یادی. دا په شرایعو کې اختلاف خو د ټولو انبیاءو په منځ کې دی. تا ته قرآن و دا اوسه پورې تا اجده نه کړو چې د چا دپاره یو شی حرام دی او د چا دپاره حلال دی. لکل جعلنا منکم شرعتا و منهاجا. د پیغمبرانو هم په شرایعو کې اختلاف دی. فروعي خبرې د پیغمبرانو مختلفې دي. د موسی علیه السلام په شریعت کې ځینې سیزونه جایز و، زمونږ په شریعت کې به ناجایز وي. د هغه په شرایعو کې بعضې طریقې جدا وي، زمونږ طریقې جدا دي. نو څه مطلب دی چې فرقوا دینهم؟ دا هم په دې کې شامل دي. نو بیا هغه چې په دین راځي مریا څوک دي بیا؟ ستا به نیس خو بیا انبیا هم د یو بل سره مخالف، ځکه د هغې هم په شرایعو کې د یو بل سره اختلاف دی. نو دا دومره بېوقوفان دي، دا د خدای دشمنان. او خلک یې عوام دوکه کوي، او عوام خو دین زده کوي نه. نو مولیان دین نه زده کوي، نو عوامو نه به څه ګیله وکړي؟ مولیان د دین نه دي خبر نو. ان الذين فرقوا دينهم، او په دین کې پیغمبران یو دي. په دین کې مونږ ټول یو یو، که شوافی دي او که احناف دي او که سدي او که سدي، دا په دین کې یو دي. دین یو دی. او په فروعاتو کې ته دا ویلی شي چې په فروعاتو کې دومره اختلاف را پیدا کړو چې هغې د خپل حد نه زیات کړو، دغه ګناه وکړه. دا یې څه وکړه؟ ګناه یې څه وکړه؟ ګناه یې دا وکړه چې د چټاکې زور کوم شی لایق و نو هغې له من زور ورکړو، یا کومه غلطي چټاکې و نو هغې ته من وویله، یا کوم سړی خوښ و نو د هغه من غلطۍ ته یې څه وویله؟ چټاکې ورته وویله. نو دا ظلم یې وکړو. خو دې ته فرقوا دینهم نه وایي، دا غلو دې ته وایي. لا تغلو فی دینکم، غلو دې ته وایي چې څوک دې خوښي نو هغه د ځمکې د تل نه اسمان ته خېږي.
او چې څوک د خوخ نه نو هغه د اوم اسماني خو هغه ته د ځمکې تل ته راچي نو دا کار مه کوه. خو فرقوا دینهم دې ته نه وایي، دین دې ته وایي چې هغه اصول دي. په اصولو کې اختلاف خو د هندوانو سره دی، په اصولو کې اختلاف خو د یهودیانو سره دی، په دین کې اختلاف د اهل حدیثو او د شیعهګانو د دغه د دی، بلکې د شیعهګانو سره اختلاف هم په اصول اهل اسلام کې نه، په دین کې نه دی، او په اهل سنت والجماعت په اصولو کې اختلاف دی. دا بیوقوفه نه ده، دین هم نه دی خبر چې یو ته وایي اصول د اهل اسلام، یو ته وایي اصول د اهل سنت والجماعت. د شیعهګانو سره اختلاف هم په اصولو کې نه دی، د هغوی سره اختلاف په اهل سنت والجماعت په اصولو کې دی، د اسلام په اصولو کې نه دی. شیعهګان د اهل سنت والجماعت نه خارج دي، د اسلام نه خارج نه دي. او دا خر خو په دې هم نه پوهېږي بیا، دا خو د اسلام اصول او د اهل سنت والجماعت اصول دار سه یو ځای هغه کېده سي، دی په دې نه دی وایي سر یې په ټولو. نو مخکې خو څه زده کړه، دې نه ځان خبر کړه چې اصول د اهل اسلام څه معنا، دین څه ته وایي، شرایع څه ته وایي، اصول اهل اسلام څه معنا ده، اصول د ایمان څه ته وایي. او دا زده کړه چې اصول د اهل سنت والجماعت څه ته وایي، څوک د اصول اسلام نه مخالف دي، څوک د اصول ایمان نه مخالف دي، او څوک د اصول اهل سنت والجماعت نه مخالف دي. نو په دې ځان پوه کړه، او د هغې نه چې مخالف وي نو په هغې کوم حکم لګي، او چې د دې نه مخالف وي په هغې کوم حکم لګي. نو د دې نه نو خبر نه دی، خو بس ګلګلو دی څه شی وایي. نو دا علم تاسې څه په زول شیخ ښکاري غوړي چا څه وي، د اردو دوه درې کتابونه وګوري او چر چرې خیږي. نو دا د اردو په دوه درېو کتابونو کې دا علم دی بس. نو دا د دې نړۍ نه دی خبر، پوهېږي؟ د دې علم خو ډېر لوی اهمیت، داسې آسان کار دی، داسې لوبې دي، دا هیڅ نه خبر نه. ان الذين فرقوا دينهم، بشکا کسان چې هغې جدایي ٹوٹے ٹوٹے کے خپل دین، پر دین کے سوک دین سو دین اصول سری، سوک ملائک منی سو کے نہ منی، سوک قرآن منی سو کے نہ منی، سوک خدے منی سو کے نہ منی، سوک یو منی سو کے دو منی، سوک سر شرک کئی، سوک پیغمبر منی سوک نہ منی، سوک یو پیغمبر منی بل پیغمبر نہ منی. دا ان الذين فرقوا دينهم، بیشک آن کسان چھے ٹوٹے ٹوٹے کرے لے خپل دین، وکانو شیعان او دتی پوجبانی دی، ڈلی ڈلی ولست منهم فی شئین، مرا پریدہ کنا یرا بس کو بیا به وکی مازغره له مخره اوس او ته چی راشه نو تماشه جوړ شي، دا لاند زامن ټول تا ته ګوي لاندو چا تم دا شی لیدل نه دی چې وته ګوري. مې ملي ته لاشه ته مداریانو ته ګوري ګندل ته سره ناشي خجی. مونږ ته د اوسه پورې خدای دومره شاګردان را نه کړ، د الله تعالی نظام دی. بس به وایو زمونږ بس ګناي چې دومره سړیتوب پکې چې درس لر راغلی نو دې درس ته توجه کړي، که دنیا روانېږي او که جوړېږي خو درس ته توجه کړي. ما تر اوسه پورې دسوک میلاو نه شو، او ټول سه اولکي غونته کوي، څه تماشبین غونته کوي راغلي، پوهېږي په خبره باندې، بس تماشې غونته کوي، دي نور څه شی خو نشته. داسې خو ما اوسه پورې څوک ونه لیدل چې رښتیا درس لر راغلی، نو که څه هر څه تماشه چې کېږي کېږي دي، هغه خپل درس ته ګوري. او ګناهګار زه ځکه یم چې بس وایي دا خو قاریږي. نو نو ته خو بارام شهزاده قصه کوه، نو پای کې څوک قاریږي بیا پای کې خدار چا خپله خوښه ده چې څه کوی دي پکې کوي. نو زه خو قصو له نه یم راغلی. بهر حال دا خو یو مشکل نه دی، ډېر مشکلات دي، خو الله تعالی دې د صبر توفیق راکړي. وکانو شیعا، او دې ډلې ډلې، لست منهم فی شین، ته نه د دینه فی شین په اس ذمہ داری کې، یعنی انت بری ام منهم، ته د دینه بیزار ہے، ته د دینه بالکل بیزار ہے، د دې ذمہ داری ستا نه ده. انما امرهم الی الله، بے شکر دی معاملہ اللہ تعالیٰ تسپار لے شوی دا قیامت کی. ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون، بیا اللہ تعالیٰ دی خبر کی پاغ سبانی چی دی سکول. من جا بالحسنتی فلہ عشر امثالها، اس تخپل کار کوا دا غیق پریدا اخو گمراہان دی. من جا بالحسنتی، سوک چو کی نیکی، فلہ عشر امثالها، دا تبا دا غیق پلس ملاویگی. کم از کم دا اللہ تعالیٰ پا دربار کے کم از کم بدلہ د نیکی سو دا یو پلس. ومن جا بالسیئات، او چاچے وکڑا گناہ، فلا یجزا الا مثلہا، دا تب بدلن ملاوی گی مگر دا دغی امرا، چی سمر گناہ کردی دا نو دا غیب نو دا احسان دے دا اللہ تعالیٰ دا طرف نشد دا نیکی بدلہ یو پلس ورکی، او دا گناہ بدلہ چی سمر دا اغم رے ورکی، کنی جی دا غیب یو پا دو ورکی ولی نم با انصاب ہو خوئی نا دا سی نکوم.
وهم لا يظلمون پر خلق ما نے ظلم و زیادتی نکی ظلم و زیادتی پر خلق نکی قل اننی هدانی ربی الى صراط مستقیم ورتو ہے بیشک ما ته ہدایت کړی دا ما رب طرف د سملار تا ما ته خیر رہنمائی کړی دا اغه سملار دا دینن قیاما ملت ابراهیم حنیفا خبر د دین دا دینن قیاما بنیادی توجہ دین طرف تا دا پدی موجوده زمانہ کې بدبخت خلق دین زده کړی نه دی او د دین ټیکداران جوړ شوی دی او دین په ځای پاتې دی او فروعات طرف ته توجه ده په دې مسله پوهیږي کنه پوهیږي خبره ده دین دا بنیادی طور دین زده کول غواړي نو د دین نه دی زده کړی خو په فروعاتو کې نښتې دی څوک په مستحباتو کې نښتې دي څوک په دې فرعي مسلو کې په اختلافي چې کوم د مخکنه اختلافي را روان وي بس دغه ته دین وایي او د ټولو نه زیات چالاک سړی او د ټولو نه زیات تیز هغه دی چې بس دې خبرو له ډېره زیاته توجه ورکړي دا دین په ځای پاتې شي اصل مسلې په ځای پاتې شي او چې کومې فرعي مسلې دي او اضافي دي د هغه په قیامت کې تپوس نه کېږي یار دومره اهم یاډو دینه بس هغه مسلو کې دی توجه هغه مسلو کې خلک الجاو کی چې دین ته په ځای پاتې او د دین په نوم باندې بل څه کاروبار روان نو بد دا د اوسه پورې چا اجده نه کړه قرآن خو دین خبره کوي پیغمبر د دین خبره کوي هر پیغمبر چې د دین خبره کړې ده او د فروعاتو خبرې کوي او د دې په نسبت باندې فروعات مقدم دي د دې بل طرف نه شروع کوي په دې کې خلک الجاو کړي دي چې هلکه ږیره څنګه ده او جامې څنګه دي او پیزار څنګه دی او دا څنګه دي او کالرې څنګه دي او رفولیدین شته که نشته او دوا شته که نشته او پوهېږي په خبره باندې بس په دې خبرو کې خلک اخته کوي او اصل دین به په ځای پاتې اصل دین څه شی دی هغې دی خبر ملا ته خبر نه دی چا بیانې خلکو تا ته نه دی خبر او ته معلومات وکړه دلته قرآن ښه زده کړه غنډارې منډارې د مزغو نه لرې کړه او دا قرآن زده کړه او بیا دې خلکو ته ګوره چې د خلکو دین څومره زده کړی په خلکو کې دین څومره دی او خلک دین وایي څه شي ته قل اننی هدانی ربی ورته وایه ما ته خو توفیق را کړی دی زما رب را هدایت را ته کړی رهنمایی کړی ده ما ته الی صراط مستقیم طرف د سمې لارې ته دینن قیامن چې هغه دین دی او په مضبوطو بنیادونو ولاړ دی دین چې کوم په مضبوطو بنیادونو ولاړ دی پرېږدي فروعات چې په کومو ژوندي دلایلو مبنی دي نو هغې پسې ورپسې دي نو ده ته اوسته څه وی ده ته څه نوم وی اوسته چې کوم شی دین دی او په مضبوطو بنیادونو ولاړ دی دا علم او د یقین په بنیاد ولاړ دی هغه په ځای پرې خولې دی هغه توجه نه ورکړي کوم چې فرعي مسلې دي او هغه په ژوندي دلایلو مبنی دي او کله د په ژوندیاتو مبنی هم نه وي خو څه په هوا په ډانګو وایي نو هغې ته توجه ده نو دا وهمیان دي نو لست منهم فی شیء دا دینا قیما داسې دین دی چې مستقیم دی په دې کې څه کوږوالی نشته او ملت ابراهیم حنیفا دین د ابراهیم علیه السلام دی چې دی یکسو و حنیفن دی په سمه لارو د حق لارې ته د باطلو لارو نه راګرځېدونکی خو شا خو باطلې لارې په هغه زمانه کې ډېر شوی او په هغه باطلو کې ډېره طریقې هم ولیدې ابراهیم علیه السلام پلار د ټول حکومت دویم نمبر سړی جوړېدی شو چیف آفیسر جوړېدی شو د ټول سټیټ او د ټول ریاست نو د ابراهیم علیه السلام دپاره ولې دغه عهده حاصلول څه ګران کار وسه هغه دپاره خو د مخکې هم دا عهده تیاره وه نو په دنیا کې خو دغه طریقې په دې په دغې ګډو وډو کې خو دا طریقې دوی کولی شو دا طریقه دا لارې خو دته د مخکې نه وي او چې هغه یې پرېښوده ګډې وډې یې پرېښودې نو کلی هم ترې پاتې شو وطن هم ترې پاتې شو ګوره بیا کومه علاقو کې ګرځېدلی دی د عراق نه راځي نو کله په اردن کې او کله په فلسطین کې او کله په شام کې او کله په مصر کې او کله په مکه معظمه کې او کله په حجاز کې او سحران وردی کوي نو خدا دینن قیامن دی او موږ ته الله تعالی دا وایي ملت ابراهیم حنیف حق لار باندې روان مستقیما لا عوج له دا مطلب شو ملت ابراهیم نو دا ملت دغه دین ته وایي په دې کې دا فرعي مسلې بنیادی حیثیت نه لري دغه اصولي مسلې پکې بنیادی حیثیت لري وما كان من المشركين او نو د مشرکانو نه قل ورته وایا ان صلاتي و نسکي بشک زما منز او زما عبادت نسک خو اصل کې قرباني ته وایي داسې عرف کې قرباني ته ویل کېږي ورنه حقیقت کې ردینه مطلب عبادت كل ما تقرب به تقرب به الى الله عز وجل هر هغه شي ته نسک وایي چې الله تعالی ته په سړی نږدې کېږي وایي الا ان الغالب عليه امر الذبح زجاج وایي چې عام طور باندې خلک یې نسک څه ته وایي قربانه ولا لول تو وي ورنه اره او شيجه الله تعالى ته سړي نزديكي دي ته نسوکو دا
قل ان صلاتي وامشك وتواج زما منز ونسكي وزما عبادات او زما طول ده الله تعالى ده نزدیکی زرائی چی دی ومحیا و مماتی او زما جون ده الله تعالى په اطاعت کې و مماتی او زما مرگ چې سبا الله تعالى ته واپس کیږم مال بر دې اطاعت جزا او بدل را کوي لله رب العالمین ده الله تعالى ده پاره ده چې رب ده مخلوقات ده ومحیا مطلب دار چې په ژوند کې به د الله تعالی اطاعت کوم او مماتی او مرګ مې د الله لپاره دی یعنی مرګ به را باندې په هغه وخت کې راځي چې زه به د الله تعالی تابعدار او زه به دا شان د الله تعالی د رضا لپاره دا جان او دا روح به د الله تعالی د رضا لپاره ورکوم یوازې دا نه چې ژوندی به یمنو د بندګي به کوم او سابا نه که زما د الله تعالی د رضا لپاره د دې خبرې موقع راشي چې د الله تعالی د رضا لپاره سر ورکړ نو سر به م ورکوم و مماتی مرگ میں دے اللہ در زادہ پارا دے لا شریک لہو دے اللہ تعالی دے پارا اس سوک شریک نشتا و بذالک و مرتو و ماتر دے خبری حکم شوے دے و انا اول المسلمین او زدہ طولن اول مسلمان پدے امت کی پدے امت کی دے طولن اولن مسلمان سوک دے نبی علیہ السلام پر خپل دا مطلب شو قل اغیر اللہ ابغی ربا ورتو ویا آیا سوا دا اللہ تعالی نزول تم بل رب او بل کار ساز او بل خدے وہو رب کل شئینا دا اللہ تعالی خالق او مالک او حاکم دار یوشی دے ولا تکسب کل نفس الا علیہا او گٹا نکی یوتن مگر دا غی اغا عقاب او ثواب برد دا پاری ولا تکسب کل نفس او گٹا نکی او سگٹا نکی سامل نکی یو تن مگر داغه ثواب او سزا به د د پاره سوک چې ثواب غټی نو ځان د پاره غټی سوک چې عذاب او ګناه غټی نو ځان د پاره غټی ولا تزر وازره تو مزر اخرى او نه بوډی او بوج رون کې بوج د بل یو تن د بل چا بوج په د باندې بار نه ای البته چې بل سوګي گمراه کړی نو داغه گمراه کول هغه بوج خو بی ولا يحملن اسقالهم واسقالا مع اسقالهم خداغه بوج به کمیږي نه دے او سڑی تا دا گمراہ لا روخو دا وغا دا گمراہ پا لار روان دے نو دا دا غا خپل بوجم دا و دا غا تا چی دا لا روخو دا غا بوجم پا دبانے دے فاغا چی پی روان دے نو دا غا بوج تیسا کم ندے او دارنگی چا تا دا نیکے لا روخو دا نو دا غا خپل نیکیم شوا او چی ابل تا لا روخو دا نو دام دا نیکے کار شو نو دا غا پا غا کم دا غا صدا خو دا غا غا تکمی گی نا ام دا غا مطلب دا غا حدیث دے چی من سن سنتن حسنتن نو فلہو اجرها و اجر من عمل بها الى یوم القیامتی او من سن سنتا سیئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها الى يوم القيامة یو کار د مخ کنه خو او خلقو بن کړي او تا شروع کو نو تا ته بداغه د شروع د سره د ځان د خ جوړ کړه ځان د جوړه خو بدت ده من سن سنتا حسنه معنا دا نه ده چې د ځان سب نیکی جوړ کړه د بدت نه علاوه دا څه شی وو چې هغه د خلقو د فایده سره کار یو کله پولی ولا جوړ کو او به ولا ور کړي دایو کو دایو او خپل ځټي خو عام خبره ده چی او کار په شریعت کې د مخکې نه د ثواب وو خو چا نه کوه او ده وکړو نو د قیامت پورې به اجر ملاوي او دا بل د ګناه کار یې وکړو نو بیا به د قیامت پورې ګناه ملاوي دا ثم الى ربكم مرجعكم بيست اثرب تبستاس واپسی فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون تاسو به خبر کې پاسو کې تاسو به اختلاف کو او هو الذي الله تعالى غزات ته جعلكم خلائف الارض چې تاسو یې وګرځولې واکداران د ځمکې دا د دینه مخکې خلق په دنیا کې وو نو هغه مړه شو نو تاسو به اقداران شو ورفع بعضکم فوق بعض درجات او چت کړه تاسو کې ځینې ستاسو نه د پاسه د ځینو نه اوچته مرتبو کې ورفع بعضکم فوق بعض درجات دا خلافت دی هر سړی تا ته مایې د خپل ځان خلیفه دی او د ځان نه علاوه هم د ده سره داسې سسونه شته چې پایې کې د ته د خلافت مقام حاصل دی خو په دې کې چاته لږ دی او چاته ډېر دی د چا اختیارات محدود دي او لچا اختیارات لگ وسیع دي نو جعلکم خلائف الارض تاسو پس مکه کې اوس خلفای ار سره خلیفہ دې په دې معنا خو سوق د لګون نه ایریا او د لګې علاقې خلیفہ دې او سوق د لګې ډېر نه نو دا غي بیان دال چې ورفع بعضکم فوق بعض درجات سن له په شنو معنی مرتبه او چته ور کړی دا د چا علم ډېر دي نو دا غي مداري ډېر ده د چا اختیارات زیات دي نو دا غي مداري زیات ده دا مطلب ورفع بعضكم فوق بعض في الرزق والعلم والشرف والقوة چاسر طاقت دیر دے و چاسر طاقت کم دے نوچے دیر طاقت دے نو آگا دا دیر دا آگا خلافت لگو ندرون دے دا آگا نبدا دیتا پوس کی دا. او دا عرص دا صدا پار کردی دی سو آگا لگ چے والا ور کردی دے نو آگا بیزت دے نا دا آگا دا عزت او دا بیزت خبر ندا خل یبلوکم فی ما آتاکو چې چاله لګ ور کړی په لګ کې ازمي چې چاله ډېر ور کړی په ډېر کې ازمي لیبلوکم فی ما آتاکم
چې تاسو وازمی پاره سکی هغه اختیاراتو کې چې تاسو له در کړو کچاله د ټول ملک اختیار ورکو نه پای کې ازمی او کچاله دی او کور اختیار ورکو نه پای کې ازمی ان ربک سریع العقاب بشک استرب چې سخت زر عذاب ورکو ان کې چې کله د عذاب اراده وکي و انه لغفور رحیم بشک استرب خون کې مهربان دی نو د الله تعالی سره دواړه خبرې شته کته ځان د سه حقدار کې نو دواړه خبرې برابر دي سریع العقاب کنا فرمانی کې او ځان د عذاب حقدار کې نو دا ارمان به دې پوره شي او کنا ځان د بخنه حقدار کې توبه وباسي او اطاعت او بندگی کې نو الله تعالی خو بخون کې مهربان دی دا ارمان به دې پوره کی ها جی سه وقفه او کوي واخر دعوانا.